دا وګوره مونږ شوټ کې دوه دلته کسان ناست دي، خیال دی ورته دا ټول کلی راوتی دی. صديق اوه لا سوازي اوف. السلام عليكم. وعليكم السلام. واي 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 واي. السلام علیکم ګرانو کتونکو، څنګه تاسو ښه؟ ګرانو کتونکو په دا ټیم کې مونږ راغلی یو شوټ ته. نن زموږ شوټ ته بیهایند د سین، مطلب بیهایند د سین به مونږ کوو. نو ملګري ټول را رسېدلي دي، یو یو ملګري سره مونږ خپل طرف په خپله کوي. جی لکه زه یم عنایت خان عرفی خان بابا عرفی مد اسماعیل مد اسماعیل. هدا ټیم مونږ راغلی یو ویډیو دا تور می غاسکټه چولې تورې می کپڑے چولې او سره می ګوټه بریتونه یاد نه کو په جوړه باندې جوړ دي او په جوړه باندې کوم دی بریتونه دي او دلته مونږ دا بریتونه داسې کونډه یو کنه. نو تاسو سره به شیر کوو بیهایند د سین او مونږ سره اوسې چرته هم مزه ډیره خسته ویډیو ده. جی زه بس وایم ما دا طرف محتاج یم نه یم. زه خبره کوم دا سی کار دی. زه تلم وزیرستان ته، هلته کې ډیر د یری نه وتی یو لسکی لسکی کنه. اوس راغلی یو سپیشل شوټ لا انشاءالله ډیر په هاي سور کې یم کنه. نن بڑ خود دوندار شوٹ کو انشاءاللہ تو پرفارمنس پر کو انشاءاللہ صحیح رہے گا. سناولہ تے وڑا جی سناولہ. السلام علیکم. سناولہ فرم پشاور خاندان اٹک خاندان اٹک اس دیگا. السلام علیکم سنگر جیتا ہوتا پتر آج جیسے یوم صدیق خان ماس تے ملا گولے آو دا دیر لر جین راغ لے ماس ملا گولے او دا گڑے میں خپلے دا دا نمی لکی جی دا رچائی دا میں بلکل خپلے گڑے دا بلکل خپلے مرگری نہیں راگ سی دا ویڈیو کی دے چل لے گا نا چے وعدے دی پکی و یار زما وعدے پکی نہیں کی گی اشیوہ ما او بس ټول خلک پیژني نو تر مختا چای کني کیمرا رډي زما زمون کیمرامن دے شوی با او دای نه ته اوس په شوټ کو تاسو سره شیر کو د خیر سره. اوس پټو سیټ تر و تو شیب را روان دي شوټ په سٹارټ کو د څه چي دی لکه ریفلیکټر دی هم پر کو دا وګره یا غا سمي سره ولا اسه وي کار خپل غلط و کی پوي شو چغه پما و یار ماشومان ماشومان خم دی یاره نور ماشومان خو ته پسر درې دی یو سایډ ته ولاړ دی ټونی را ولا ټونی را وای نور ماشومان هم راغه زاس خط لگو مانو دو مو تچ تا آل نه یو تا ها ای زو سرهم کنه ما تا با کینه اورنګ زی برازه بس دی سیټ تو درې کنه توني وين دو ماشمان شور ما کوي خا شور بنه کوي دا ټوني دی مړه تا غت ټوني ویلو اجي پتی ټایم کی ویډیو سٹارټ شو د تاسو کته شي سکرپټ چې کوم دی هغه تقسیم شو د دریو کسانو رول لے پکې او زما چې کوم رول لے نو صحیح ده صحیح ده سٹارټ شو. دا وګوره مونږ شوټ کې دوه دلته کسان ناست دي، خیال دی ورته دا ټول کلی راوتی دی. هلته مې شوټ کولو سپیو چې چلمه روانې را منډه کړه ده هلته مې شوټ کولو سپیو چې چلمه ثناءالله سپیو چې چلمه ته څنګه چل تاسو ته نه بیخي بچکولم نه ستاسو مونږ په حملې کې خو هغه سپي ډېر زیات ورانو یاره
اورنگزیب واده دے یو گنٹا ورتا ماچ ولا یو انیت واچ ولا صدیق استارور دے اورنگزیب دا اورنگزیب زما رور دے اوس تا اورنگزیب واده دے اورنگزیب واده ل رغلی وډی زات خوشاله اورنگزیب مبارک شړی ډیر خیر مبارک خیر مبارک دے واده سین ولو چاولی انیت رڈی کنا نه تا بالکل بالکل قران مو یو سین لگ روڑا سن ولا صدیق پک خوالو خورلو ګره نه او دا والو سین جی دی وی ریٹیک ودا سین نه شي پینځه زله کوشش پک زله وای سم جوړ میه کومه نه صدیق دې زړې ګیلې می ختمې می شي.